پرون مې ستا د زړه خبره کوله، نن درته زه د دماغونه د سوچ کولو ویم. ستا غرور، ستا خودداری، هر څه د هغه کور دی. د هغه کور نه بار ته هیڅ هم نه زبه دی. خو دویم واده کول څه ګناه نه ده زبیدی. پرون ستا غرور، ستا خودداری، نن درته زه د دماغ د سوچ کولو ویم. خو دویم واده کول نه بار ته هیڅ هم نه زبیدی. ستا غرور، ستا خودداری، هر څه د هغه کور د سوچ د هغه کور نه بار ته هیڅ هم نه زبیدی. Hello? تمیزی دا دس به خدا حرکتو زما د بچی بزی تا سو شو انٹی سوری انٹی رنگ نمبر لگے دو راز شب علی شی شب راز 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 چی او خدا داسی پټل کی आवाज راستے نه خدا ش خوبه دی راز کنا ہلو زبیدہ خبر کو ما ته معلومه ده چې ته زوبی وایا څه خبره ده ما خپل فیصله وکړه دومره سر کورا سه سوچو کا ز خبرم چې فرمان وې مادو کو تا سره ډیر زیات ظلم کو خو داسی جلد بازی مو کوا ته شرمین سوچو کا کتا غبره خو دنو هغه ته ډبل شوک ملو شي ما ته احساس وشو چې په دې معاشره کې ښځه د سړي نه بغیر ژوند نشي کولی زه واپس روانه یم زه به هغوی ته وایم چې هغې له طلاق ورکړي سمرا چکر برا باندھی لگے سو پوری با معافی واڑم رفت رفت پلیز زتا سر ہس خبر ہی کول نہ واڑم تزا ما خبر اولی نوری زدی بس سٹاپ لا روزانہ رازم او تو اس تماشا جوڑے خا دو منٹ خبر اور زم ارا زم موٹر لا مان لکھل والا چیز با ایندا سی غلطی نہ کوما تو اس اس د خپل خزینه بغیر چتا تا دا پتو لگی چ طلاق وئی ستا گورا قسم خیال نکے د مور خیال خو بیوکا پلیز تخپل وقت ضایا کی رفت پلیز دا سی مکوا مکوا دا سی زما هی شوق نشته چیز دا هر سو کم
او دامیم څه شوک نه دی چې کور والا راته په سترګو سترګو کې سوالونه کوي. نو نور څوک ما معافي خو غواړم تا نه. ښه ټیک ده، ته نه راځې که نه؟ زه به راهیل راولم ستا وړاندې، بیا ګورم چې ته څنګه نه راځې. څه ته به اوس دې کې خپل بچې استعمالې؟ ستا د راوستو دپاره هر څه کولی شم زه. دا مره غټه دعوه مه کوه، که ما درته وویل چې مشرې اپا سره ملاوېدل پرېږده نو وبه کې ته داسې. ته داسې نه شي ویلې رفت، دا څه په لانجه وړېدو؟ الوه، دروازه کولو ده. السلام علیکم اما. وعلیکم سلام. څنګه یې تاسو؟ بس څه به وایو. الا راهیل راشه، دې خوا پوپوله دی، راشه پوپوله کوکې ورکه راشه. یاره څوک شته؟ اوبه خو راله روړې. راشه راشه. الا لورې، کار والا نه ده راغلی نن؟ هړتال بسونه والا کوي او مصیبت په موږ راشي. او هو، چې سم کې اوبه چې هر څه به پخپله کوي نن. زما خو سر د درد نه چوي نن. نو اما رفت څه شوه؟ ستا د رور فضل او کرم دی، ټول عرصه پرېښودل او مور کره لاړه. اما تاسو ما ته ډولې ویلي نه دي؟ څه به مې درته ویلي وو چې هغه وخوري که نه؟ هسې ښه وشو چې سم وشو سره، وای ته دې جنګ جګړو څه اصول وي که نه؟ داسې خو نه ده که نه چې پاره خبره د طلاق دم کې آنی ورکوي؟ زه به شکیل سره دې کې څه خبره نه کوم، ویلي مې دي ورته. حکم مړه کېږم او که پاتې کېږم، زه به رفت ته نه وایم چې واپس راشه. اسې اما تاسو د خواښې په نوم ټاپیې؟ لیونه یم چې هغې سره به جنګ کوم؟ ته زما لاس خپې کار پرېږدي که نه؟ نوم هغه به وي که نه هر وخت ما سره؟ تاسو خو نه شئ راتلی هر وخت. ها، ما اوس د شکیل غوسه په ما ولې وباسي؟ ما خو درله داسې خبر روړې دي چې کومې ویسه انګور به په هوا راشي. څه؟ آها، فرمان بای کنا دویم واده کړی دی. الالا، د څنګه خبرې کېده؟ وای د ماښام وخت دی. وخت که د ماښام وي که د سحر، خبره رښتیا ده. ته څه وایې؟ السلام علیکم مورې. السلام علیکم اپا. وعلیکم السلام، څنګه یې؟ زه ټیک یم، زه راځم یو منټ کې. چیرته ځې؟ خبره واوره، لږ واوره چې دا جینې څه وایي. آغا، فرمان بای کنا اختیو لگل بلا حال والا قوت وی آغا وی چه فرمان بل واده کرده دی. سا نا بچه که ما تا پتا و ناغا با دلتا سنگراتلا اوز گورا کنا ما آغا و پسوله گلا کنا املی گلا؟ دا آغی حمد سنگوش زمات مور پا کور که دا قدم خستو زرخو میوی چه زامی تا فونو کم آوه تا ویم یرا ناب نبا چی تا دا سرکت مکو پلیس بیغم او سی تاسو زما هیس شوک نیشتا می تا دا نور خفگان ور کولو اسی خو تاسو دامی ندوم را یری گئی دا آغی دا تپوس نا بغیر یو کارم نشی کولی تر دی پوری چه ما تا دا باہر تلو اجازت هم آغی دا تپوس نا بغیر نشی را کولی او بل طرف تا وعده ماشوم اس را تا یادی گی دا عیسائی و یو خبر چه ها خبر آتا دا خپلی کزن خاون لالا جی بارا کیوی چه لالا جی باجی سر اڈی را مینہ کئی ها غیل دا هر زیارت پر از گجری را اڑی دوانا پا گینٹو گینٹو خبری کئی امیلا خوم کلا گجری ندی روڑی نموا سر پا گینٹو گینٹو خبری کڑی ولی بچی آزا زسو ویم سو جواب دار کم ستالا خبرو تاسو بس جواب راکوی تاسو سر جواب شتنا تاسو تا پتا تا چه ماس تاسو کیسا ولی بو نره دا زکا چه ما تا دا دیٹو لی کیسی ول نا پتا وا ایسا با ما تا پا کال یو یو خبر کولا ما تا هر سپت دا چی واده کلا سنگا او چرتو شو سمرا خلق راغلیو سپخ شویو ما تا هر سپت بغیر ستاسو دنوم او تصویر نا
مال خوب خندار آتلا چه دا هغا لور او خزه با سمرا خطرناکی وی چه دا هغوی دا یری ناغ تصویرو باسی او نچا تخبلا نام خولشی I'm sorry بچه I'm really sorry سوائے دا مافیا نماز تلاو ابو تاسو زی دلتا نا پلیز زی خگه چه واپس زی پتا نیشتا نن پلو بی که یوازی ناستا و ماو مال احساسو شو چی دا خزیل پار یوازی جون قبل سمر گران دی بیابم تو فرمان تاوی چه اغیل طلاق ور کی از دارا تا ما وی چیز دی اغی بلا خزا و معشوم برداش کما قبول دی کما نزو دا نوی ما خوچی کم تکلیف تا تا ملاو شو اغی تا بم ملاو شی د ټولو خصو زموار زنه یما چې د بلی خصي حق وینو همداسي بور سره کیږي بلا دی ورپسې شي او سید خپل رشتہ دارانو کرا صحیح وې ته سو کوم نشي برداشت کولې تاسو په ما باندې تاس کوي تاسو پته ده کنه چې زسمره همت کوم واپس روانه یما زکل موس په فرمان باندې اعتبار نشم کولې چې هر کله داغه فون غږیږي نو زه به ګړم چې داغه فون دی کو فون یې انګیږي نو ماته بداسي لګي چې هغه سره خبرې کوي چې چرته هم لاړ شي ماته به داسې لګي چې د هغې سره ملاوي دوته تللی دی تاسو دا ګڼئ چې دا دومره آسان دي ما کله ویلي چې آسانه ده زوبی ماته زوبی مه وایه آیم سوري د غلطۍ نه مې د خولې نه وته سوري هم راته مه وایه ستاسو د خولې نه ښه نه لګي ښه نور څه اس نه نرویسې کو هغه بل هلته وینو بیا که هغه هلته وی نو شعر یې به تاته ضرور ویلي وو نه ما نه به یې پټی هغه ما سره ډېره زیاته مینه کوي هم د هغې دپاره خو واپس روان یم زه صحیح کوم که نه او ته بالکل صحیح کې تاسو دعا کوئ چې هغه هغې له طلاق ورکړي شرمین ویل چې هغه ستاسو هر یوه خبره مني تاسو پلیز هغه پوه کې هغې ته ریکویسټ وکړئ چې هغه باجي ته د طلاق ورکولو شرط کې نه دي لالاجي هغې ته چرم انکار نشي کولی او نیلم باجي به د هغه نه بغیر پاتې نشي السلام علیکم ولی اوکل داسے ولی اوکل داسے داسے میں زکا اوکل ماویل چی شرمین او دا یوبل تا مخامخ شی گورستاو دا شرمین حوالے سارا لاما او نی دکلے زکا اس فرق نپروزی چی تسا والے کاش داسے خبری تاسو آگا کور کے موکے ما تا پاگا کور کے دا داسے خبرو کولو ضرورت نشتا نا هاگا کور کے دے انداز کی تاسو ته د خبرو کولو اجازت نشته بس د حد نه موزه ته لالا جی زه ستاسو ډیر عزت کوم خو ما سره دا یاره ده چې دایي په دبو کې راشي او باجی له طلاق ورکړي لومبه خبره خدا ده چې زبیده داسې خبره نشي کولی چې زنی لم له طلاق ورکم چرته بل ښار ته ولیږم یا پرېږدم هغه د خپل دشمن باره کوم داسې سوچ نشي کولی تاسو ته څنګه پته ده د 15 کالو نه هغه زما ښځه ده دومره هم زه هغې نه نه خبرېږم بهر حال که تا سره د خپلې خور لږ شان خیال هم وي نو آینده لپاره بیا هغه هلته چرم رانولی تا به کم از کم خپل باره کې سوچ کړی و
اوس هغه تام خپل دشمن ګڼي. خبر یم خامخا ځان د مصیبت جوړ کړی دی. او جی پکارو داسې ګوره دوباره داسې حرکت مه کوه. او میلم ته ووایه چې په ما تعدي وځکه میلو نه شوم هغې سره. سهالی کړی دی دی کور. اوف دوه ورځې زه د کوره بار څه پاتې شوم چې کور نم کنډر جوړ کړی دی. بانو امی چرته ورکه شوې ته؟ امی امی تاسو راغلی؟ ستاسو آواز مې واورېدم. ماویل ته زه بیا خوب وینم. امی تاسو دلته کښېنئ نه زه خو یم چې زما کمرې ته راځئ. شرمین ابو دې چرته دی؟ هغه څه کار پسې وتلی. دماغي کره به تللی که نه؟ نه بالکل هم نه. ابو هغې کره نه تللی. دروغ مه وایه مالا. امی ابو ما سره وعده کړې ده چې هغه به تاسو قلم نه پرېږدي. زما یقین دی ښځه اول ته مانور وغواړه چې زه پې دا کور لږ پاک کړم. په بله م راته اړولې دا کور. امی تاسو کښېنئ زه به یې پې وکړم. ټوله غلطي زما ده چې هغه شپه ما تاسو دلته نوې راغوښتي. که دا هر څه نوې شوي نو تاسو به کله ما نه نوې جدا شوي. څنګه خبرې کې ته؟ چا درته ویلي چې زما نه بیا دی؟ کله پورې چې زه ژوندی یم ته مانه نشي بلېدی. یاره زه خو سهار ماښام ستا او دا سرجات باره کې سوچو نه کوم. خو څه وکړم ستا د خاطر زه هغه او د هغې د خاطر زه تا نه شم پرېښودی. فرمان ما کله ویلي چې تاسو هغه پرېږدی؟ هغه ستاسو ړومبۍ ښځه ده. ما نه زیات حق دی تاسو باندې د هغې. زه داسې سوچ نه شم کولی. زه خو صرف دا غواړم چې ما قلم د ځان نه جدا نه کړې. قلم نه، ټرسټ می، قلم نه. ګوره زه دا منم چې کله ما تا سره واده کړو هغه وخت مشکل کې وې، خو وخت سره سره تا په خپله مینه او په وفا باندې زما زړه کې خپل ځای جوړ کړو. خو زبیده زبیده را پینزیش کال لما سره ده، لما خزه ده. زب که زم بارم نو اخیل ها خوگان نشم ورکولی. زب ده پویگم اغا چی سس برداش کئی اغا یوه ښځه قلم نشي برداشت کولی. فرمان زه پوهېږم. که ته
ما سره واقعي دومره مینه کې نو بس لږ شان انتظار وکړه. آی ایم شور چې هر څه به ټیک شي. زما د خاطره پلیز. دښوی نه بچی سو شو سبیاي کال کړو تا خو بچر تا کال نه اوچت کړې. ته داسې ولي کې بچی ټوله ټوله شپه وی خې راهیل د پارا پریشان هي خو بیا هم کور ته واپس تلل نه غواړي. هغه جس سومره معافي غواړي. امي هغه هميشه معافي غواړي او همیشه مالا ده طلاق دمکی را کئی. دی یاری سر بجون کوم چه اوز با پا مشر اپا سوشی و آغا پا مالا طلاق را کی که پا آغا ورس پا مشر اپا سشوی وین ولی آغا بزا پریخی وی زخو تلیو مکانامی پری دا بس سو رزی چه آغا تا پتاو لگی چه دا خزینا بغیر سیده سنگی. او یاری گده آغا وخنا چه آغا بغیر ستانا دو سیدو عدد شی او که شکیل دا راحیل پا وجا دویم وعده اکڑو نو بیا امی شکیل داسی نشی کولے. ولی نشی کی دے تدا دنیا ناویا تا خزے سا داسی ہر چا سرکی دیشی. نو ددی یری واپس لاڑشم تاسو ہم کنا پتہ نشتا پسنگ دباؤ کی لوریانے ساتھائی. آو بچے ساتوے زکا خوئی کور آباد وی ورانولے آسان دی خوپا ودانولو کی ٹول جون تیر شی. آو بس زپاتی شم دا ہر سپاللو دا پارا ٹول جون کی تروسا پوری خاندان کیو سپوری ما چا سر غلط خبر اکڑی چاچی ترور مشر چاچی دا چا سر هم زما خواخ سر او کشری اپا سر می سنگ دوستی دا مسئله صرف مشری اپا تا دا زکا چی اغوی تا مسئله دا ما تا نا زخا مخا دا اغوی خبری وارم. بچے خو سر خوسی دل سا کمال نده کمال خو حال ده چی اغو سر خوسی سوک چی تا سر بد کئی. امی تا زخپل نسیاتو نزان سر او ساتی او خبر آغا خلکو سره د اوسېدو نه ده خبره خو د ده ده هر وخت د ده په دماغو کې صرف د طلاقو لفظ راځي. زه نه ځم هلته زه واپس نه ځم او دا خبره فاینل ده. چې څنګه ستا خوښه وي بچي. دل روټه نه خوري سه ملګری لور غلې دي تاسو خبرې چې زه در سره خبرې نه کوم. ها ولی زکه چې تاسو ډېر راغې یې. هغه زه خدا جرأت دی وې غني ماته خو په پته نه لګېدا. دان ته پوسو کې چې تاسو هغه ولی یې. ولی زه هغه ولیم ځکه چې تاسو ماتا د مشرې په باره کې هیڅ نه دی ویلي. څه نه دی ویلي؟ ما هغه چې کوم خپل واورېدل او توبه ده مطلب دومره غټه خبره شو تاسو یې چی زلکیم پټه ساتلی اډو لغه غمونو کو ته چانه دی وره ده ستا سونا چې کله تا هغه ته فون کړو زوبي زوبي دی ورته کول هغه وخت زه فورن لاړم. اما ته مې وی اوم دغه وخت وی چې د مور دوه غانی او د رور اسره په کار وی. دا تا ډیر بد کو فردوس تا ته داسې نو کول پکار. دا دا غوی خپل معاملې ده. ها چکله درې فص خبر وی هغه د چا ماملوی د شکیل یاد اغي پرې دوي
زم په خاندان کې هم دغسې وي. ټول د یو بل معاملو کې خبرې کوي. زه په تا نه پوهېږم فردوس، ته ولې داسې حرکتونه کې؟ ها پرېږده وی کنه، دا راته وایې چې دغې بیګم ده څنګه چا سره واده کړې دي؟ څه ښکلې ده، ځوانه خو به وي، تاسو ولې تلې وې؟ دا ته زما نه کم قسم سوالونه کې. نو ته پوس خو کوم، اسې رښتیا خبره ده چې خاوند داسې په ګوتو ګډوي نو بیا خو به هغه سرګردانه الټه سیده حرکت خو به کوي کنه؟ سونه به وي، زما خاوند داسې دي، زما خاوند هغسې دي، اوس مو کتل کنه دغه اخوا دیخوا حرکتونه، سونه غټه غټه خبرې به کولې. اوف، اوس ګورې هر څه راښکاره شو، اولې د لور کیسې وي، اوس د خاوند کیسې دي. الله هر چا ته خپل عمل ښیي، غټه خبرې کول نه دي پکار. آسی، د دې خو دا مطلب نه دی کنه چې هغه به طلاق شي. ډېر کوشش کې د خپلې خوشحالۍ د پټولو، خو پټولی نه شي. په دې لږ سوچ وکړه، که چېرې تا سره داسې وشو نو په تا به څنګه لګي؟ بانو السلام علیکم. بیگم سے براغه لیدا جی راغلا برخپل کمرہ کیدا کلا راغلا دا چتا سو سنگ و تینو راغلا ها ورته چې راننوتم نو ما ته پته ولګېده چې کور وزانې واپس راغلې ده. ستاسو نه بغیر دا کور کور نه پاتې. چیرته تللې وې تاسو؟ او تلوما ندا سي په ياره ولي وای، ما خود ندا ته پوسنه کې چرته تلي وي. تاسو یې سان دي چې تاسو کوټه واپس راغلې کریستا وې منو زما ځین کې دا خبره نه راتله چې ما څه خبره کړې وه چې تاسو واپس راشئ. زه خو د خپل ژوند تصور نه شم کولی ستاسو نه بغیر. زه تاسو نه دا امید لرلې شم چې صرف زما نه بغیر تاسو د ژوند تصور نه شئ کولی. صرف ستاسو نه بغیر خو نه، شرمنه خو هم ده کنه. لماره پر ادم ډیره ده چې تاسو زه معاف کړم او تاسو واپس راغلی. زه واپس ضرور راغلم، خو تاسو مې معاف کړی نه یې. او که تاسو دا ګڼئ چې لکه چې ما ته ستاسو د بل واده پته ولګېده نو او زه په خپله کور ته واپس راغلم، نو چې ستاسو کله هم زړه غواړي چې تاسو به بلې ښځې ملاقات لځې نو دا ستاسو غلط فهمي نه، داسې نشي کېدی. داسې نه ده، داسې بالکل نه ده. خوب تاسو سره به کلم هیڅ قسمه زیاتې نه کوم، زه
ستاسو حقوق ستاسو دی زه به ټول حقوق درکوم او که د څه شي کمی پاتې دی نو هغه هم ستاسو په دې خپو کې زه وشیندم یاره تاسو ته چې ګورم نه زه ژوندی یم ستاسو په یو مسکا ځان قربانولی شم دومره مینم در سره تاسو د دې اندازه نشته زما د ایسارولو دپاره سم کولی شې هر څه ټیک ده نو بیا هغې له طلاق ورکوي مشری بیبی روټه تیار ده خټیک ته مونږ درځو زما په خیال اول به روټه وخورو غزنفر پاسې پی خوست کې پاسې که نه ما ته پته تاسو دنه یې کتاب ویلو نه بغیر تاسو له خوب څنګه درځي خزمه نمه که نه چې غلطي مانه شوې ده دوباره به ما ته زه سم نه ویم چې تاسو داسې کوئ که نه نو ماله به ټوله شپه خوب نه راځي دوه ګوټو خوست کې پاسې که نه غزنفر ته ما په کلار نه پرېږدې سر نه تاسو سوچو کې چې ما به څنګه ما ته نه ویل دومره غټه خبره او بیا رستو به هغه څومره خفه وه چې مشر خو رانه پټه کړه وه نو کشر هم رانه پټه کړه اسې ما هغه نن سبا هر وخت اوس رفت رفت کوي لګیا یي نو اوس پته رفت هم بدلېږي اوس ما دا کله ویلي دي نو هغې ته مو ګورې که نه ویلې چې اخري عمر کې هغه به زما خیال ساتي تاسو نه تا چې څه کول هغه دې وکړه ما خوب ته پرېږده ما ته پته تاسو زما نه خفه یې زاډوله پاسم نه تر سوچي تاسو دا پې نه اسکلی خوشاله آغا تاسو غاخونه نه برش کوي او به کومه ته فکر مکوه هوارې دوده کې دونه مخکې بس یوه آخري خبره بیا به زه لاړه شم زه به دویم واده نه کوم دغه اورېدل غواړي که نه ولې کې داسې ته خبرې چې ماته د هر څه نه لګي په تاسو به دغه نه لګي که نه یوه خبره وکم ته ماته ډېره زیاته ګرانه یې ستا د دې ټولو الټه پلټه حرکتونو سره اوس به مې خوب ته پرېږدې خدای لپاره تاسو په خبره ځان پوه کې زما زوی دی هغې سره څنګه پرېږدم هغه د هغې د ساتلو اجازت راکړې بل واده کولو په وخت خو تاسو اجازت نه واخیستې نو اوس څه له غواړئ زه قسم دې تاسو سره واده کوم
تاسو چې په خپل خوشحالۍ سونه وایه زه به هغې سره ملاوېږم یو ځل هم زیات نه ډیپینډ کوي هغه په ما د هغې خو نه څوک مخکې دي او نه څوک رستو ښه نو ما نه شاته مخکې خلک وو نو ځکه ما سره دا سلوک وشو ځکه تاسو ما سره داسې وکړو وایه که نه څه قصور زما د کومې خبرې سزا راته ملاوېږي تاسو خو د سړو ذات یې کله چې زړه وغواړي ستاسو نو تاسو ته ځوانه ښځه ملاوېدی شي په تاسو کې خو دونه هم حیا نه وه چې د قیامت په ورځ به خپل ملګري ته کم مخ ښایې تر مرګه خو لالاجي لالاجي وای تاسو د جانانې د کله نه جوړ شوې ما خو صرف د هغې مدد کړی دی مدد هم وکړو څه د شرمین نه به یو څو کاله مشرې یاغه که نه ګوره تاسو راته لس خبرې وکړې د ټولو دنیا مخکې ما ذلیله کې ټوله دنیا زما خلاف کې خو له خدای پاره طلاق په هکله خبره مه کوې وا ډاډګیره نم پکار ده د دې عاشقې د ټولې دنیا په وړاندې ذلیلېدو ته تیار یې خو هغه نشي پرېخوستې دومره مینه دې ده ورسره یاره د خوښې نه ده ذمهوارې خبره ده ښځه ده هغه زما زه هغه څنګه پرېږدم که پرېږدم نو چېرته به ځي هغه د هغې رشتهدار هغې سره ډېر زیات بد سلوک کوي عیسا خو سره ډېر ښه سلوک لري وړاندې شاته دې ګرځي باجی باجی ورته کوي نو خیال دې ساتي که نه د خپلې باجی زه تاسو ته ویمه ده ذمهواري به اوچته کي هغه د هغې تاسو له طلاق ورکې زبید زه څه وکړم ما وعده کړې ده هغې سره نو تاسو هغې سره وعده کړې ده چې تاسو به نه پرېږدئ ټیک ده بیا تاسو امی پرېږدئ زه ټیک وایم ابو زما امی داسې نشي اوسېدی دوی صحیح عزت لري او په معاشره کې سم مقام لري زه امی به یو ځای اوسېږو تاسو امی له طلاق ورکړئ خیریت چرته دې زما ته لور جون خو خود خو زم پاتې نه چې تاسو کینی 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 آرام سره کینی او به ماشه د مور د پاره پاتې زه په دوا چې دې د پاره راغلی وی اگر وز ما به در نه ځان قربان کړی و زما لورې تا ته څه لګي چې زه داسې حرکت کولی شم ستا په ما اعتبار نشته سر که د شلو کالو پس زما خاوند مالا دوکه راکولی شي نو تاسو زه ستا خاوند نه یم زه غزنفر یم چې په دومره موده کې ته د انسان پیژندلو نشي کولی نو زه به تا افسوس کوم نن ما ته احساس وشو چې ستا په شان وړوکي ذهنیت والا ښځې په ځای ما هغې سرتیزې ښځې سره واده کړی وی نو غزنفر زبیده ډېره بده سي خو چرې به م د خپل خاوند نوم بدنام نه کړي اوس ته دلته نه ځي او که زه لاړ شم زهم بخلق